हमारा दिल है मौलाना, हमारी जान मौलाना। हमारा दिल है मौलाना, हमारी जान मौलाना। जिन्हें कहता है सारा देश पाकिस्तान मौलाना। د جمعیت علماء اسلام انتخابی مهم دوام لري په دغه اړه غونډو پیرانو باندې کې د وی شمولیتي غونډې تابع شوې وه د پی کے 48 رهنما حافظ اختر علی او د ان ای 20 امیدوار مفتی حماد الله مشران میلمانو په غونډه کې خاتون کونسلر زوجا اقبال شاه او نور شپږ 50 کسانو په باقاعده توګه په جمعیت علماء اسلام کې د شمولیت اعلان وکړو کل کے رہبر ہیں فقط میرے نہیں ملت کے جذبوں کے پیمبر ہیں اگر تم نے نہیں مانا تو اب مان مولانا ہمارا دل ہے مولانا ہماری جان مولانا جنہیں کہتا ہے سارا دیش پاکستان مولانا یہاں اکثر سیاستدان لیفٹ اور رائٹ کی سیاست کرتے ہیں کوئی امریکہ کا پٹھو ہے کوئی یورپ کا وفادار دا یونین کونسل شموزے امیر مولانا احسان الحق خان فراز خان اور زاہد خان دا دغا غنڈے پرا جوڑاولو کے ستڑے کڑے وا غنڈے تا حافظ اختر علی مفتی حماد اللہ تحصیل امیر مولانا امداد اللہ خان فراز خان مفتی گلولی یوسی امیر مولانا احسان الحق جنرل سیکرٹری زاہد خان اور نور مشرانو پخپل وینا کی اوائل چی دا ایم ایم اے بحالی دا سیکولر سیاسی جماعتونو دا بدحالے سبب دے دا مغربی ایجنڈے علمبردار دا مذہبی قوتونو دا اتحاد مقابلہ نشی کولے پا دغا تہذیبی تصادم کے با گٹا دا ایم ایم ایوی دا 2013 تاکنے با دا بنیگالا سیاسی کچرا دا پنکڑی خغوی زیاد تکڑا جہانی پکار دا لڑو بر یو ابنان پکار دے سپلا خور و خپل اختیار پکار دے دا دے خور دا دے سر خیانت تا پا خپل وزارت کے کڑے او کنا اور پا کرپشن کی آگا ملویس چاہاں اسلحہ دو نمبر اسلحہ تا آغستے وا پا ایک ستا سکری ستا مشیر معصوم شاہ آگا پا سو کرون روپو ایربولوں کے منا سے جو سواتی او مشر دے آگا دا خبر لکلی چھ 2018 کی روٹی کپڑا بکان نظریہ او دا اسلام نظریہ شاہ تا او غرز ہوئے دا اسلام نظریہ ستا پلار شاہ تا نشی غرز ہوئے انشاءاللہ العزیز چی مون جم دیو دا علماء جم دی دا طلباء جم دی دا پا اسلام مین مسلمانان جم دی نو دا اسلام نظریہ یو قسم شاعتا نشی غرد ولی شان تحریک انصاف دے دا شان نور سیکولر جماعتو ندی اغیخ کارا اغا خپل چسو دا اغی پزرو کی دی نو اغا دمونگا استاز مخیتا پا میدان باندے دا اغی خبری دا اغی پروگرام دا اغی مشن دا اغی تحریک اغا ٹول مخیطا دے چے کم ناج گانا کم فحاشی اور یعنی کم لادینی اغا پو وطن عزیز کراوستل غواری نو اغا دا اسلام آباد روڑونو تا و سڑکونو تا معلوم دی او اغا دا پاکستان بچی بچی مطا معلوم دی آن مولانا جنہیں کہتا ہے سارا دیس پاکستان مولانا ہمارا دل ہے مولانا ہمارا